ها لوپ چې کوم دی که نه دا ټو ټایپس کې وي. صحیح شو. یو وي فور لوپ او یو وي وایل لوپ. کوېسچن په دواړو کې راتلی شي. صحیح ده. خو اول به مونږ کور کوو فور لوپ. ولې چې فور لوپ کې چې کوم دی دا سمپل وي، کنډیشن په دې کې نه، بس دا سټپ بای سټپ دا لوپ چلیږي. او وایل لوپ کې دی چې کله ته کنډیشن لګې که نه. نو فور لوپ چې کله هم کوېسچن راځي په پیپر کې، لکه اوس دا کوېسچن دی چې پرنټ ایچ فروټ ان ا فروټ لیست. صحیح شو. دا سره یو فروټ لیست دی. لیست مطلب ایرے. صحیح ده. ایرے ډیفرنٹ وي، لیست بیل وي، خو لکه تقریبا مطلب یې سیم دی. نو ایپل، بنانا اور چیری. صحیح شو. درې فروټس دي. په دې باندې اوس مونږ لګو فور لوپ. فور لوپ څه دپاره چې دا ماته سټپ بای سټپ پرنټ شي. اول ایپل پرنټ شي، بیا بنانا پرنټ شي، بیا چیری پرنټ شي. د دې لپاره فور لوپ استعمالیږي. فور لوپ چې ته یوز کړې نو سمپل به ولیکې فور، او ته به یو ویریبل چوز کړې د ا نه والا زیډ پورې چې هر یو وي. لکه ما ایکس چوز کو نو فور ایکس ان د دې کی ورډ دی فور ایکس ان، او دا دلته چې کومه ایرې ده چې هغه هر څه وي، که فروټ وي که بل څه ایرې وي، د هغې نیم به راواخلي او دلته به ولیکي د فور ایکس ان فروټ پرنٹ ایکس. بس دا سمپل فور لوپ پروګرام. دې کې نور هېڅ هم نشته دی. لکه د فروټ ایرې ده، بس فور ایکس یو ویریبل دی چوز کو، په هغې باندې فور ایکس ان فروټ پرنٹ ایکس. بس دا سمپل د لوپ پروګرام شو.